نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد بسم الله الرحمن الرحيم یو محترم رو پختنه کړی چې مولانا سے په سفر کې روژه نیول افضل دی که خوړل افضل دی محترم سفر کې روژه نیول دارنګ مونږ کول نو مونږ کوي هلته مونږ څلور رکاتی زمونږ دوه رکاته کول لا خامخا دی دا عظمت دی ثواب په دې کې دی چې ته څلورو په ځای باندې دوه کوې دا به خامخا کوي که څلورو په ځای دې دوو په ځای دې څلورو کړو ته ګناهګارېږي نو سفر کې به مونځ څلور رکاتی زمونځ خامخا دوه رکاته کوي که څلورو دې وکړو ګناهګار هم شوې او که آخر کې اوله قاعده دې ونه کړه مونځ هم نه کېږي او که اوله قاعده دې وکړه بیا یې دوه نور هم یو ځای کړه او آخر کې رسو دسا ونه کړه دغه مونځ به بیا راګرځي خو بهرحال نو سفر کې مونځ کول څلور رکاتی زه به خامخا دوه کوي دا عظمت دې ثواب دې کې دی پاتې شه روژه نو محترم روژه چې دا په سفر کې چې تا ته په نیولو کې اسانتیا وای نیسه که تا ته په نه نیولو کې اسانتیا وه مې نیسه یعنې چې کم کې تا ته اسانتیا وه په هغې عمل کوه لیکن روژه نیول افضل دی عظمت دی ثواب پکې ډیر زیات دی په سفر کې روژه نیول عظمت دی ثواب پکې ډیر زیات دی ښه په سفر کې بعضې خلکو دا وایي چې خامخا به روژه خوري نه دا خبره غلطه ده خامخا به یې نه خوري رو سفر کې روژه نیول افضل دی عظمت دی ثواب پکې ډیر دی ښه نو په دې کې فرق شو په سفر کې روژه نیول افضل شو او مونځ پکې دوه رکاته کول افضل دی روژه نیول پکې افضل دی یعنی نه خوړلې افضل دی خوړلې افضل نه دي ها که چېرته تا ته په کوم خوړلو کې اسانتیا وه یعنی سفر کې روانې او تا ته په نه نیولو کې اسانتیا وه څه عذر و نو یې خوره جواز شته دله بیا به قضا را وګرځې کفاره شې باندې نه لازمېږي یعنی تا ته اختیار شته چې تی ونیسي یې وخورې خو نیول یې په سفر کې افضل او بهتر اعلی دي په اعتبار د ثواب سره عظمت دی په رمضان په میاشت کې چې سفر ته ووتلې روژې نیول افضل دي اعلی دي په اعتبار د ثواب سره دې کې عظمت دی لهذا دا ټول ملګري دا خبره زده کوي اکثره ملګري خبره کوي سوالونه بار بار کوي خصوصا هغه ملګري چې په ایران کې اوسېږي وایي زه سفر کې یم او روژه ونیسم او بعضې خلک وایي چې مې نیسه ویې خوره نه محترمو په سفر کې روژې نیول افضل دی عظمت دی ثواب پکې ډېر زیات دی ها که ته سفر کې او روژه خورې نو جواز دله شته قضا به بیا راګرځي او که ودې نیوله ډېره بهتر ده ډېر افضل ده ډېر اعلی ده عظمت دی ثواب یې ډېر زیات دی دغه مسله هدایه جلد نمبر ایک صفحه نمبر دوه سوه یو کې کتاب صوم کې ذکر شوې ده دارنګې دغه مسله فتاوی حقانیه جلد نمبر څلورم صفحه نمبر یو سل یو نوي کې ذکر شوې ده چې په سفر کې روژه نیول د افضل دی عظمت دی ثواب پکې ډېر زیات دی او که خوري جواز شته بیا به قضا راګرځي وما علینا الا البلاغ